एक दो तीन चार पाँच दा पीन से रुपये स्था दख्तर रश्मि दवाला यवा दवा द्रे सलोर तीन सौ दा पीन से रुपये स्था दख्तर मुबारक की पे एडवांस की यवा दवा द्रे सलोर तीन सौ दा पीन से रुपये स्था ماشاءاللہ دایو خورا تو ډیر خوشاله خوشاله الګه ټول خوشاله قدر منو ماشاءاللہ الله تعالی بیا خسته د ګل پشان ګلونو بچانو لار او رسول قدر منو دا کوم مشومان چې تاسو ما سر پسند کیوی نه دی من دی نوم د یتیم ور فور شوی دی دا یتیمانان دی قدر منو اکثر اللہ چداسی یتیم بچے رغٹی گی گنا ان منگ تا سوتے ڈڑ گو منگ تا سوتے پشاکی گو آغاز کا گنا چی بچیاں سر خو پلاس کے سستا نا دا بچیاں ہم گتا سو سرا کو لینی سی نہ منگ تا سوتے سر ٹکی گو منگ تا سو خو آگا کس مخل پذان ترنی زکو آگا کس مخل کو سر بڈیر ٹیم تیرو چکم لکھ بھی چا سر گاڑی ولاڑو چا سر خستہ بنگلی بھی نگ بداغی خیال ہم ساتھوں آگے سر با جون خم د خوشحالی دی روچ بیا داسی یتیم بچی را گٹی گی اور نمنگ تاسو دی د جون نہ بالکل نہ خبر کڑی منگ تاسو دوی دوایو چې په جون کی اس خوشحالی نشتا په داسی یتیمانو بچانو ماندی لوگا تندا نخر روس دیرے گی او قدر منو زمونږ کوشش دا وی چې مونږ داسې قسم خلق خپل ځان ته رانږدو کړو او مونږ دوی له ډېرې مینه او ډېره خوشحالي ورکړو او مونږ وایو چې مونږ د دې یتیم بچی په سر باندې لاس کېږدو او زمونږ د لاس د لاندې څومره ویښته رالو نو د هغې عمره الله تعالی پوره پوره اجر ورکړي نو ډېر خو پرېږده خو چې یو ویښتم د لاندې راشي که نه د لاس لاندې او الله تعالی به مونږ له یو اجر راکړي نو الله تعالی هغه اجر داسې وي بیا که نه چې الله تعالی بنده ته ډېرې خوشحالۍ په هغه جهان کې ورکي نو مونږ وایو ولې نه چې مونږ بار بار داسې یتیمانانو بچیانو سر کې نو مونږ د دینه دعاګانې واخلو او مونږ دوی ته وایو چې بچو هیڅکله به تاسو چاته خفه کېږي نه بچو هیڅکله به تاسو ته د سکه مینه راځي بچو چې مونږ ژوندي یو الله تعالی به تاسو کره لا تعالی د خوشحالۍ راولي قدرمنو د روژې نه مخکې ولا راغلم دې یتیم بچو ته ما لاس کې پیسې کېښودې او ورته مې ویل بچو دا ستاسو د روژې لپاره خرچه ده روژه پې خخ کوله تیره کې او مې انشاءالله چې کله اختر را نږدو شي که نه ومدا لاله جان به راځي اختر لپاره به هم تاسو له ښه ډېر خوشحالۍ روړي الله تعالی به تاسو ته د سکمې هم نه راولي قدرمنو بختوره میاشت ما ویل چې په دې بختوره میاشت کې لاړ شمه د دې یتیمانانو بچیانو سره بیا کینمه اوس را روان اختر دی ما ویل چې د اختر لپاره مو ته څه نه څه خوشحالیانې اوسمه چې د دې ماشومانو اختر ښکلي تیر شي او دا بچي په مخله کې د بل بچی ته خپه نه شي دا بچی د بل بچی ته وګوري داسې هغه ښایسته کپړه اچولي او دې بچی شلیدلې کپړې اچولي وي نو په دې بچی به څه تیریږي زما کوشش دا وي چې څنګه د خان بچی اختر تیر کړي چې داسې دا بچی خو هم اختر ښکلی تیر کړي راغلی یم دې بچیانو سره لږې خبرې کوم او چې موږ ته دعاګانې هم وکړي بچی څنګه ته جون څنګه روان دی بس خی او چې موږ راشو نو جون ښکلی شي څومره ښکلی شي دونه کو دونه تی سنگے جی نے تا سنم دے عائشہ عائشہ بی بی عائشہ بی بی خوشحال ہے سمر خوشحال ہے دیر دونوں دونوں کو دونوں دیر نو لگا سونا کنا الگ استا سنا مدا احترام احترام خان جون سنگ روان دے زیا صحیح رو صحیح روان دے دس کمی خونیشتا نا روجہ کولے روان دے اوس اختر را نږدو دی که نه د اختر لپاره چې پیسې در کوم ځان ته به کپړې اخلې بیا به اختر کې خوشحاله یې ماشاءالله قدرمنو د دې ماشومانو لپاره لږې پیسې ورکوم چې خوشحاله شي موږ ته دعاګانې وکړي او د دې بچیانو اختر زموږ ستاسو سره ښایسته تیر شي تالکه څومره څومره پیسې تاسو له ډېرې پنځه پنځه سوه کوسل چلو ایک دو تین چار پانچ دا پنج ہزار روپے استا دختر رشوی دا والا یوا دوا درے سلور تین سو دا پنج ہزار روپے استا دختر مبارکی پہ ایڈوانس کی یوا دوا درے سلور تین سو دا پنج ہزار روپے استا او اغبل لالا جان اندر کو یوا دوا درے سلور تین سو او دا پنج ہزار روپے نہیں دی
دا باغ بل لا جان تور کی ٹھیک شو شل روپے بچی تا ٹول در گئی پدی بدن تے خخ کپڑے واخ لے کنا اب دعا گانی کوی خ جا چاچی اوچے تے کہ او دعا رات او کہ جا او کا کن شاب نہ جا عائشہ بدو او کی او کا ماشاءاللہ کتن کو ماشاء اللہ سمر مزہ کی چیز خیستہ گول پشان بچان اللہ سوچت کی او پخندہ خندہ کی منگتا دعا گہ نیو کی یقیناً ڈیر زیادہ خوشحال شو سڑ تم ڈیر سکون ملاؤ سی جدا سے خیستہ گول پشان بچے زموں لگ رہا تک سر خوشحال سی اور دی منگتا دعا گہ نیو کی قدر منو دگا پیسے مور لاس کے وکڑے ددوی زڑ بہت ڈاؤٹ بھی دی بوئے چی ان شاء اللہ اختر بم خکول تیر سی دا خوم گھاٹا خبر ادا چی دا سے خیستہ گل پشان یتیمان بچان خوشحال سی امن گتا اللہ سوچت کہ پدی بخت اور میش کے منگ تو دعاگان ہوگی اللہ تعالیٰ دِ زموں گستہ سدا ٹول دعاگان را نصیب کی او اللہ دِ منگ تو جون را کی اللہ دِ زموں جون کے ڈیر برکت ہوا چی چی زموں جون تیرو سرا سرا ددا سی لاتا دا دو مشمان جون خیستہ درشی جون آگا دے کے نا چکم جون سرا سرا استا د جون تیرو سرا سرا صرف ستا بچی خوشحال نہیں سی چیستہ جون تیرو سرا سرا یو پردی بچی خم خوشحال سی یو پردی کور کے خم خوشحال رشی نو آگا جون مزک زما ڈیر عزت مند مسلمان نو راضۂ چرا یوشو او د خپل جون تیرو سرا دا سلا تادا د مشومان ڈیر خوشحال کو خوشحال کو عائشہ بی بی زدن بچی ورزم کنا او انشاء اللہ بیا بخم رازم خا چی دس کمی بی سوی کنا نو انشاء اللہ ما تو صرف ٹیلیفون کوئی زبر رازم خا صحیح ده او چاته بخ پکې غو نه وې مونږ الله تعالی ماشاءالله لجن را کړل دي او خلکو ته وایې کنه وې صرف تاسو بګور کې لالاګا نشته وې مال الله مشر ورور جان را کړل دي هغه ورور جان زمون بیر خیال ساتي موږ له پیسې را کی خپل پیسې رخلې وې اختر به موږ خپل دي وکړه یا مونږ چاته اوس نه پکې غو خوشاله کې ما خان دی ما څنګه په خان دی ما ته خان دی ماشاءالله بس الله بخیر دی هبچه